په کرکټ بورډ کې د شپږیز لیگ د اتم پړاو سیالي روانه دي. د همدې لوبو په تړاو به د خپلو هیوادوالو نظریات راټول کړو. څه له کوم چینل څخه ګوري او د کوم ټیم او کوم لوبغاړي ډیر مینهوال دي له موږ سره اوسئ. دلته زموږ یو شمېر نور هیوادوال چې په خپل دکان کې ناست دي او له ملي سپورت څخه د کرکټ د شپږیز لیگ اتم پړاو سیالۍ ننداره کوي. د دوی نظریات به واخلو چې څومره دغه د کرکټ لوبې د دوی لپاره د خوښۍ وړ دي. کرکټ یک بازی بسیار جالب و دیدنی، چون د وطن ما تازه به اصطلاح باید بگویم که تازه تولد شده، اما ما خوشبختانه استعدادهایی داریم، بازیکنهایی داریم که به سویه جهانی نام وطن ما را روشن کردن و همیشه ما طرفدارشان بودیم، همیشه مسابقاتشان را میبینیم، بخصوص مسابقات شپگیزه یک برنامه است، یک پروسه است که همی استعدادهایی که در جوان هاست ایره نشان میده. در میچون چیزی در لوبغار پرستادو که دیر تاثیر لدی کنه، نوی زوانان چیزی در میجور لوبغار سر خپل تجربه شریکی. کرکت لوبه دیو یوالی او دیو حضرت لوبه ده او دا د موږ د هیوادوال لپاره یو سرګرمي لوبه کوي. شپږیزه بر ما یک امیدی هست بعد از 42 سال جنگ که میبینیم آرامی آمده و شپږیزه شروع شده. مردم ما هم در این خوشحالی به خاطر تجلیل امی شپږیزه آمدن و بازی را خوب سی تماشا میکنند. نومی زاهدالله. چه کاروبار کنی؟ بلار می چوکیدار دی. ډیرکه مکتب وای او ماشاءالله کرکټ دي څومره خوښي ډیر ډیر زیات او په کرکټ کې دي کوم لوبغاړی ډیر خوښي؟ نور رحمت. نور رحمت او په دغه لیک سره واندا د دې لوبو ننداره کوي او له کوم چینل څخه؟ ملي سپورت. ډیر زیات مننه. پرن سبا چې وګورم دغه د شپږیزی نه د نورو لیګونو نه دغه ځوانان راوځي ملي ټیم ته ځي انډر 19 ته ځي. یو ځنې لوبه د کرکټ د سمخت خوشاین د مخت خو خیره کوي. کرکټ دغه ځکه موږ فلان شپږیزه شروع د شپږیزه ګورو اله لوبه په کله ګراوند ته ورځي نه نه ګورو کله د ټي وي باندې ګورو. د کرکټ مینواله سي او د کرکټ لوبه ګورو. کرکټ هم ډیر خوخي. اسمه شم سلامان د کارتینو په تماس ما بس غواړم چې د افغانستان کرکټ زمونږ ډیر خوخته مونږه په خوا زمو مملکت کرکټ نه لرو. هغه وخت مونږه د نورو ملکونو باندې دوا کوله. اوس چې خپل افغانستان دومره سرحد او دومره حساب لري وتل مونږ ډیر خوشاله یو. افغانستان کرکټ د خدای پاک ټول عمر کامیاب لري او پاک پروردګار دې ورته دومره وسه کړي ټول جهان کې وځلېږي او مونږ په افغانستان افتخار کوو. افغانستان خپل وطن دی، وینه په افغانستان باندې کوو. زه خو شخصا خپل ډیر مینه ورسره لرم، خو متاسفانه چې دلته فعلا زه د ورځې له خوا نه کار کې اوسېږم او کته نه سم بیا چې شپې کور ته راسم بیا ځل چې خبرې کړم بیا ګورم. دا شپږیزه لیگ څه روان ده؟ د دې لوبو د نندارې لپاره کله تللی؟ هو اول میچ ته تللی وم، د مسعینک او د سپین غر میچ. د خوښې وړ لوبډله دی؟ مسعینک. لوبغاړی؟ لوبغاړی خو مسعینک کې نهسته، خو رحمت شاه مې ډېر خوښېږي، کلاسیک لوبغاړی دی. د کابل بازان تیم تلخوا ما مسعینک است. خیلی خوشحال هستیم و خودم شخصا طرفدار تیم کابل بازان هستم. خو راشد خان دی تا ما محمد نبی زخ بنا ما تسر نیم او په خیر اوسې. زما د خوښې تیم خو چې دا کټواز مسعینک ده. تیم مورد الهام مسعینک است. رحم الله صفای ما دا باندې امیر کامارانو طرفدار تیم مسعینک ده. زموږ د خوښې وړ تیم مسعینک ده. زما کوم را پورې ونه خا ما له خوښې لوبغاړی چې دی کریم جنت دی او راشد ارمان. د خوښې لوبغاړی چې مو دی ګلبدین نایب. د بازیکنه نبی ساخل است، ګلبدین است و راشد خان است که فعلا حضور نداره. ما ولا تو خاص ما نمیتونم، چون ما کلش دوست دارم. یک از این بازیکن‌ها اگه یک شب ببینید چی احساس خواهد کرد؟ بسیار احساس خوشی میکنیم، افتخار است برای ما که رقم بازیکن‌ها داریم. اش بگیر ما گور ډیر خوشاله که ما اش بگیر. پاکستان می هم زغه دید ما را خپل بلد. راشد خان گرفته تا نبی تا حمید حسن گربوز همش دوست دارم. حسن جنت او کله نجدی نجدی نو برم یفل تاکسی سره وخت سلامات. مسابقه کرکټ خوش دارم.
شاپور زدران کامیاب باشه، خداوند کامیابش کنه. او از طرف ما سلام برش بگی. بسیار ما کرکت خوش دارم. خو ډیره مینه ل راشد ارمان سره داسه. شما مسابقات کرکت را از کدام چینل بیشتر میبینید؟ ما مسابقات کرکت از چینل سپورت ملی میبینیم. ما بیشترین وقت نمیالم شما میبینیم از تلویزیون ملی ما مشاهده میکنیم. در شپگیز کرکت اتم پڑا و گور و کم چینل نگوره؟ ما در آرت سپورت ملی تلویزیون تخیر گوره. اندو سیم بوری؟ بلکل اوسم مگا میج گورو چی در روان دو تلویزیون دل تلان دیخیر بلکل مگا دغتسو اخیر کل لوکی د ملي سپورت څخه موږ هم نړیوال لوبي هم داخلي لوبي موږ د کتلې دي کرکټ لوبي خو صحیح کوم چینل د آر ټي سپورت نه چیرې د عثمان غنی ته سوي دا سر تړاو نه شاید چې لرم یو سره څومره لګ نه ډیر ماما زی میرا آر ټي سپورت څخه موږ خو اوس د ملي سپورت نه ګورو ملي سپورت او وطن د هغه مچ او کله کله لمر مچ نو لیدونکو زموږ یو ورور چې په کابل ښار کې ټیکسی وانی کوي زخه په یګم سلام کرکټ سره مینه لري خو د ورځې کار کوي او ته موخه برابر شي د غرمې جوړې چې کله کور تلاش شي اتمن د کرکټ لوبي ګوري د دې نظر به واخلو ورور جان سره مشي جوړې قراری ده ټیکسی وانی کوم ورور کابل ښار کې څنګه د کاروبار دی خدا شکر ده گزاره کوي الحمدلله د کرکټ لوب سره د مینه ډیر او کرکټ لوب سره ټول افغانان مینه لري بل خو سزه خپل ډیر مینه ور سره لرم چې کله کور ته ځل کوم چینل نه ګوري د ملي تلویزیون نه ګورم تا ته په چارو کې بریالي ته وړم مننه تاسو ته هم کوم خو خپل کرکټ لوب ننداره کوو ډیر مینه والی کوم چینل نه ګوري بس ملي سپورت نام کاته درنو لیدونکو داو د کابل خار د اوسیدونکو د کرکټ د شپږیز لیگ په تړاو نظریات تربیات د خدای په امان.